سپیشلی خدای په نامه درنو لیدونکو السلام علیکم په دې لږ چې خو اخبارای ناټول 2014 شپارسم کال وروسته په افغانستان کې دغه سازمان نوې ملکی ماموریت پیلوي د ناټو سرمنشي وایي چې د ناټو ټول ملګرو او غړو هیوادونو دغه سازمان په دوه ورځنۍ ناسته کې هوکړه وکړه چې له افغانستان څخه خپل سیاسي او پوځي ملاتړ ته به دوام ورکوي همداراز د امریکې دفاع وزیر ویلي دي چې امریکا او ناټو به هیڅکله هم افغانستان یوازې پرېنږدي ځکه چې په د دوی په وینا په دې وروستیو وختونو کې افغان ځواکونو د جګړې په روان فصل کې د جنګیالیو سره په جګړه کې ښه وړتیا ښودلې او هغوی ته یې ماته ورکړې ده خو لا اوس هم دوی پوځي او مالی مرستو ته ضرورت لري دا چې له 2014 کال نه وروسته د ناټو پوځي ماموریت پر ملکی ماموریت باندې اوړي ګټې او لاسته راوړنې به یې څه وي د ماموریت هغه حالت او یا هم د ماموریت هغه موخې به یې څه وي په افغانستان کې پر دغو مسایلو نن بحث لرم له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی اسحاق حتمر په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ حتمر صاحب څنګه مشی ژوندي اوسئ مننه تاسو ته او لیدونکو ته سلامونه د پوځي ماموریت بدلون پر ملکي ماموریت ګټې او موخې به یې څه وي رښتیا هم په ځانګړې توګه 14 کاله په افغانستان کې 49 هیوادونو یوازې له پوځي دید نه افغانستان کاته وروسته له دې څخه به هغه ملکي دید شي طبیعي خبر ده چې ملکي برخه کې به دومره بیا مرګ ژوبله نه وي دومره به بیا مصارف په نظامي برخه کې نه وي آیا ګټې افغانستان ته شته که څنګه په بننه سره ګورئ یو به یوه خبره دا ده کله چې ناټو افغانستان ته راغی په افغانستان کې اردو قطعا وجود نه درلود یعنی په حقیقت کې اردو نه و دغه نظام د اردو یا د عسکري اصلا موجود نه و هغوی مجبورول چې تقریبا تر یو لک شل یا یو لک 50 زره عسکر افغانستان ته راولیږي د دوی عمده هدف یو خو د هغه چلنجونو په ضد مقابله و چې موجود و چې هغه په خوړای د طالبان رژیم و او د دې نوي رژیم د ساتنې دپاره دوی مکلفیت درلوده چې تر څو دغه نوی نظام متضرر نه شي په دې کې د دوی مکلفیت بل دا و چې څنګه وشي کولای چې دوی دغه اردو یا وزارت دفاع یا مثلا امنیتي ځواکونه څنګه په خپو ودروي په دې لس دولس کلونو کې بلاخره افغانستان په دې وتوانېدی چې تر 400,000 پورې یا تر 350,000 پورې دوی امنیتي ځواکونه وروزي او تجهیز کړي لیکن دا د کار آخر نه دی د کار آخر دا دی چې دغه ځواکونه وشي کولی چې دغه تهدیدونو په مقابل کې مقابله وکړي کوم چې دوی ته ورپه مخ دي نو تاسو چې مخکې ویل په برکسل کې د ناټو غونډه بلاخره بیا هم دا تصمیم نیو چې دوی به د 2014 کال نه وروسته هم افغانستان سره مرسته وکړي دا مرسته به محدود وي په اقتصادي برخه کې په تجهیزاتي برخه کې او په مشوره‌دهی باندې لکه چې تاسو ویل زموږ ملي اردو ملي ځواکونه اوس په دې توانېدلي دي چې دوی یعنې تر یو 80% او 90% پورې دوی هغه تهدیدونو ته چې د دښمن لخوا نه دوی ته متوجه دی دوی ته ځواب وایي دا ډېر امیدوار کننده دی هغسې یو اردو چې بنګه د 10 یا 12 کلونو په موده کې روزلی او د دغسې یو جنګ سره نایلان شوي جنګ سره چې د سیم استخبارات او نړیوال استخبارات په دې کې ښکیل دي دې سره مقابله کول دا اسانه کار هم نه دی خو بیا هم زمونږ دغه امنیتي ځواکونه تر اوسه پورې هم هغه حد کمال ته چې په اصطلاح دوی په تمام معنا وشي کولی چې ټول تهدیدونو ته ځواب ورکړي هلته هم هغه حد هم نه ده رسېدلی لیکن قانع کننده دی دا به یقینا اول خو په دغه د جګړې په ادامه کې دوی خپل پختګي او تحکیم او په اصطلاح پایداري په دې کې وښیي
چې دوی څومره بریالي دي په دې برخه کې. بل د ناټو ژمنه هم دا ده چې د پس له 2014 کال نه دوی به افغانستان نه هېروي، په دې باره چې یو به خو اقتصادي کومک مرستې دوی ته ورکوي، بل خپل مشورې همکاري به دوی ته ورکوي، بل د تجهیزاتو په برخه کې به دوی ته هغه ورکوي. یعنی په حقیقت کې ناټو غواړي چې افغانان د خپلو خپو د نظامي زراکه په خپلو خپو ودرېږي او دوی شي کولی چې د هر دښمن په مقابل کې خپله د خپل هېواد نه دفاع وشي. هغه وړتیا چې رښتیا هم په دې وروستیو کې ملي ځواک یا په ټوله کې ځواکونو له ځان څخه ښودلې ده، بدون له شکه چې هر افغان پرې ویاړي او دوی هم تر ډېره حده پورې سرښندنې او قرباني ورکړې ده. خو د مالی او یا هم د تجهیز په برخه کې بیا دوی ستونزه لري. ښه بېلګه دا وه په پارلمان باندې چې کوم برید وشو، د یوه سرتیري ټوپک ډزې نه کوله، څو ځلې هڅه وکړه چې باید ډزه وکړي او ډزه یې ونه کړه. له دغه ډول تجهیز سره بیا رښتیا هم دغه مورال څومره ضعیفېدای شي خدای نخواسته؟ یقینا بعضې خبره شته، مثلا د هغه تجهیزات ورکړنه چې هغه کیفیت یې ډېر ټیټ دی، دا هم بل یو د فساد یو بله برخه ده چې تاسې ډېری په وروستیو وختونو کې دغه مسلې ډېرې راپورته شوې. کوم تجهیزات چې دوی اخیستي دي ناټو یا امریکایان د ځینې هېوادونو نه، هغه په صحیح توګه کار نه کوي. یا مثلا هغه شل الوتکې تاسې ولیدلی چې کوم چې دوی د ایټالیا نه د کوم ځای نه واخیستلې، هغه شل الوتکې تخریب شوې الوتکې وې چې تر اوسه پورې په میدان کې پاتې دي. بالاخره د هغه نه یو ورځ هم ګټه ونه اخیستلی شو. نو دغه هم زمونږ د تشویش یوه برخه تشکیلوي چې څه رقم تجهیزات، هغه تجهیزات چې د هغه نه مونږ په صحیح توګه ګټه واخیستلی شو، او که هغه تجهیزات په دې شکل وي چې زمونږ ټوپک کار ونه کړي، زمونږ طیاره کار ونه کړي، زمونږ ټانک کار ونه کړي، بیا دا خوشې د وخت ضایع کېدل او د ریسورس او برابرو ضایع کېدل دي. زه په دې باور یم چې ډیری په افغانستان کې که تاسې متوجه اوسئ، په ملکی برخه کې کوم چې د 100 میلیاردونه ډېر پیسې افغانستان ته راغلل او دې نه درست استفاده ونه شو. یوازینی علت دا و چې په دې په استفاده کې فساد شتون درلوده، یا څه افغانانو څه بهرنیانو چې په دغه فساد کې دوی شریک ول، او دغه نه د افغانستان د زیر ساختنرونو دپاره، د افغانستان د اقتصاد دپاره، د افغانستان د انکشاف دپاره دا ښه استفاده دوی ته وده شو. اوس هم موږ سره د دې نه چې دومره پیسې موږ په افغانستان کې مصرف شي، هغه څه چې د خلکو توقع و د نړیوالو توقع و، هغومره موږ د افغانستان د بیا جوړونې دپاره کار ونه کړ. یو اړیکه لرو میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې ده. زدران صاحب سړی مشه مهرباني. بلی بلی زدران صاحب تاسو په لیکه کې یاستئ؟ بلی زدران صاحب غږ می اوري؟ ښه، فکر کوم څه تخنیکي ستونزه ده. که رښتیا هم لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې مرستې باید دغه ډول اوسي چې کار ترې واخیستل شي، هغه تیاری به افغان ځواکونه څه وکړي چې هغه څخه کار وانخیستلی شي، تحلیل دا ډول کېدای شي چې یا دا ډول نظرونه هم شته چې ناټو له اوله تر اخره پورې څومره غونډې چې د افغانستان د ملاتړ په برخه کې کړي دي، یوازې او یوازې نمایشي او سمبولیکې غونډې وي او بس. حتی دا چې کله د مرستې مسله هم یاده شوې ده چې موږ به دومره مرسته وکړو، بیا اجازه باید له بل چا څخه اخیستل شي اوسي چې هغه امریکا ده، له هغه څخه یې باید اجازه اخیستې وه. که رښتیا هم همدغه 2014 کال نه وروسته بیا هم د ناټو ژمنې له افغان لوري سره یا د افغان ځواکونو سره او یا هم په ټوله کې په ملکي ماموریت کې همدغه ډول اوسي، لکه دا 14 کاله چې وي یا د ناټو له ماموریت څخه را شروع تر اوسه پورې، بیا به هم په هغه عامه اصطلاح افغانان ترې خیر ونه ویني. یو اړیکه لرو، دا به ما ورو تاسو په یو ځای انشاءالله ځواب ورکوي. کموال صاحب موږ سره په لیکه کې ده. کموال صاحب سړی مشه مهرباني. مننه کوم چې خدای دې وکړي او جوړ صحت مند اوسئ او د دې ملمت هم یو دنیا خر اغلاس خیر مناسب شته تاسو سره یو شي هغه خر او لري او قهرمان دې دین کده ټول سلامونه وړاندې. وعلیکم السلام ورحمه الله. البته تاسو خو به سلام علوم له ملمن په دې باندې پوی ده چې ناټو د امریکا د هیڅ وخت دوی چې کوم رقم وینا کوي په هغه باندې عمل نه کوي او هغه خلاف کار کوي. ټول اول کې دوی راغله دوی اساسي خبره دا و چې
منګه تروریزم ختمه او مواد مر خضر به ختمه او القاعده سره منګه په جنگي زګر د من بلډینګونه غورځول او تاسو به تر معلومه ده چې جنگ ما غته جریان لري لا زور فائدہ کاو مواد مخدرم دا هغه نه لاځي چوي دي ان زه خدای و ما دي ملمن په دې باندې کوئی لا دي هغه ورته وزیر دې خپل دې جمهور دې منګو ویل چې من بخپل او زهر کې دي کو دا یو خبره وکړه بل خبره دا وکړه چې څلور میاشتې به ډېرې سختې په موږ باندې تېرېږي دې خبرې ته اشاره وکړه چې دا څلور میاشتې به ملمن په دې باندې نظر غور دا څلور میاشتې به څنګه سختې شي او دا یار دا اردو بس غیر سیاسي دي که نه بله خبره دا ده چې اوس ناټو وایي چې زه به خپل پوځي ماموریت ختموم او ملکي ماموریت ته به زه دوام ورکوم بدیل به ملکي ماموریت وي نو زه دې صاحب دا وایم چې دوی یو څومره غټه او مدره پروژه شروع کړې ده د داعش په نامه باندې آیا دوی به وکولی شي چې دا هغه لرې دی نه دا لویه پروژه په مخ بیا بوځي دا مسله بله مسله دا وه چې په هغه ورځ کرزې صاحب تللی وو هغه د مسکو ته تللی وو او د پوټین سره یې بعض خبرو باندې هغه وکړې چې دغه مسله تاسو ته متوجه ده او موږ په دې کې کوم خطر موږ نه ده چې دا چې ټول راځي هم دا اته نه نه تا متوجه دي یعنی هغه یې ویښ کړ نو زه مېرمنه دین باندې نظر غواړم چې ورته به موږ سره څه کوم کولای شي چې موږ دې داعش مخه ونیسو ډیره زیات باندې کنټرول پښتنه ته ان شاء الله تمر صاحب ځواب ورکړي تمر صاحب مهرباني تشکر کوم بابا صاحب تاسو ته خروج غواړم خدای دې وکړي چې جوړه وره بابا صاحب ناتو خپل ترکیب دی د څو هیوادونو زیری هغه چې تقریبا شپږ څلوېښت یا اته څلوېښت هیوادونه په افغانستان کې دوی حضور درلوده او د ناتو په راس کې امریکایان دي امریکایان په مجموع کې د ناتو هیواد او په راس کې امریکایان دوی د خپل لویو ستراتیژیګانو دپاره لویې بوخې لري یعنی ډېر اوږد مهال ستراتیژي لري د نړۍ دپاره او یو د دې ستراتیژیګانو نه دا دی چې په دغه منطقه کې کوم چې موږ او تاسو په هغه کې یو د دې منطقې دپاره د دوی اوږدمهاله ستراتیژي دی دا اوږدمهاله ستراتیژي راګرځي د دوی دښمنانو ته یعنې هغه چا سره چې دوی په تقابل کې دي او په اوسنۍ نړۍ کې کوم چې موږ ګورو روسان د امریکایانو قطب مخالف یا متقابل نقطه دی د افغانستان او د سیمې ټول حالات د افغانستان د پاره نه دي د افغانستان او د سیمې ټول حالات د امریکا او د ناتو او د هغه د متقابل هیوادونو د پاره دی یعنې زما هدف دا دی چې په دې کې افغانستان د هغه ستراتیژیګانو یوه برخه دی کوم چې امریکایان او ناتو لري او دغه ستراتیژي د ایران د اټومي مذاکراتو پورې او د روسیې او د اوکراین او د روسیې او د اروپا د روابطو ترمنځ او همدغسې د امریکا او د چین د روابط او همدغسې په سیمه کې د ایران اټومي بم په سیمه کې د پاکستان اټومي بم په سیمه کې د هند اټومي بم په سیمه کې د چین د اقتصاد د خورېدو یا هغه دپاره دی او همدغسې په روسیې کې د هغه اټومي سلاحګارو د هغه استوي سلاحګارو په مقابله کې دی کوم چې روسیه اوس د اروپا د پاره رسم کړی احتمان صاحب بخښنه غواړم میر صدر زدران صاحب چې مخکې اړیکه پرې شوه بیا اړیکه نیولې چې بیا پرې نه شي بیا به ګیله کوي چې زما اړیکه نه اخلي تاسو خپلې خبرې مه هېروئ زدران صاحب ستړي مشئ مهرباني السلام علیکم جبران صاحب تاسو ته ملي ماته سلامونه باندې کې هلی وړاندې کوم وعلیکم السلام تاسو د بیا ستړي مشه مېرمن ګورې موږ باید دی اردو ته ملي اردو نه وایو ولی دا یو سیاسي او کذیب اردو ده کذیب په دې معنی ده چې کنه په موږ باندې پیسې کته کې نو دا اردو رنګي ده کذیب شو او سیاسي په دې معنی ده چې د دې ولایتونو کلاس نه فار په ډډ وزارت کې دی ولایت نه فار پیدا شو نو بیا ملي اردو د کلاس نه فار په وزارت کې نو ځای منصبان نه په وزارت داخله او نه په وزارت دفاع کې نو دې ته څنګه ملي اردو ویلای شو کچیر تا خارجانو پینځه پینځه سمه ماده ماته کړی نه وای د قانون اساسي هغه ماده ماته کړه په قانون اساسي باندې انځه ته وکړو او دا اردو د مکالمې د دورې په اساس جوړ شوی وای دا موږ ملي اردو ورته ویلای شوی اوس ملي اردو نه دی واه مثلا دوم خبره ده چې دا سره غلي سره موږ نه ورې بل ځای ته د
زمونږ د افغانستان نه بل چته ورکوي. نو مونږ څنګه امیدوار شو چې موږ ته به نوره سلاره د اروپا نه روانه وي افغانستان ته بې ورکوي؟ مونږ دا امید هم لرو. پوښتنه مې دا ده چې ته دا امید لرې او که نه یې لرې؟ ډېره زیاته مننه کوم. ډیره زیاته مننه کوم زران صاحب، ستاسو خپل نظر و دا چې ملي اردو ملي ده او کنه ده، ستاسو خپل شخصي نظر و. خو په هر صورت اتمر صاحب ان شاء الله جواب ورکړي. یو لنډه دمه لرو اتمر صاحب، که اجازه راکړي درنو لیدونکو بیا راګرځو، ستاسو ملتیا غواړم.